سلامونه دوستانو ستړي مه شئ. نن راځو د کانکریټ پیورینګ په باره کې بحث کوو. کومې غلطیانې ترسره کیږي، د هغوی حل لارې او نتیجه یې څه ده. په لومړي قدم کې سلم ټیسټ که چیرې ونه شي نو لاندې مشکلات رامنځته کیږي. خپله تجربه باندې کانکریټ اچول، چې کله په خپله تجربه باندې کانکریټ واچوي سلم ټیسټ یې وانخلي نو مشکلات یې لاندې یا به ډېر لوند وي یا به ډېر وچ وي. سټرینث د کانکریټو که ډېر لوند وي یا ډېر وچ وي سټرینث د کانکریټو کمیږي ورسره. د ټیسټ نه اخیستلو څخه بهتره دا ده چې ټیسټ واخیستل شي. که چیرې ټیسټ واخیستل شي سیف سټرکچر راځي، سیف سټرکچر لانګ ټایم لپاره په نظر کې نیول کېږي، جوړېږي او کوم سلم ټیسټ چې د 15 دقیقې وخت نیسي. دویمه غلطي چې ده سټیل انسپیکشن ده. یعنی مطلب ترېنه دا ده سټیل چې کانکریټ پیورینګ په وخت کې RCC کانکریټ اچول کېږي نو هغلته سټیل انسپیکشن معنا دا ده یو د سپیسینګ کتل دي، د خپل سیخانو ترمنځ سپیسینګ ده، اورلیپینګ ده، دی یعنی هغه ګیپ چې کوم یو ده دا باید وکتل شي. که چیرې دا ونه کتل شي، انسپیکشن د ساحې ونه شي نو لاندې مشکلات رامنځته کیږي. که چیرې بیم وي ویک بیم به وي، کمزوري بیم به وي، سلب وي هغه به هم کمزوري وي. د فیلیر خطر یې ډېر د ماتېدو یعنې د کولپس کېدو خطر یې زیات وي. او بل چې دا کرکونه منځته ورکې راځي. درېیمه غلطي چې ده اور وایبریشن ده. مطلب ترېنه دا ده چې کله کانکریټ واچول شي هغې کې وایبریټور په واسطه باندې لړزه ورکول کېږي تر څو هر څه په منظم ډول باندې منحل شي. که چیرې اور وایبریټ شي هغه کوم یو مواد چې دي کورس مواد لاندې دي، فاین مواد یعنې اګریګیټ لاندې دي، سیمنټ تر نه پاس راځي، سرفیس چې ده هغه بیا کریک کوي. د وایبریشن اصولي طریقه چې ده 15 تر 10 ثانیو پورې باید چې په یو ساحه کې وایبریشن وشي. یونیفارم وایبریشن باید چې ترسره شي. څلورم انډر وایبریشن ده، یعنی کوم وایبریشن چې ورکول کېږي دا کم اندازه ورته ورکول شي نو کانکریټ کمزوري راځي، نیمګړی راځي. نو کانکریټو کې چې دا هونی کوم په نامه باندې جالونه راپیدا کانکریټ کې هونی کوم وي، ایروایډ وي، سټرینث یې کمیږي. کوم ایروایډز معنا دا د خالیګاوې وي په آینده کې د خالیګاو له وجې نه د کانکریټ سټرینث کمیږي. نو کم کوم وایبریشن چې ورته ورکول شي نو دغه مشکلات رامنځته کیږي په نتیجه. پنځمه ستونزه چې ده لوز فریم ورک ده. لوز فریم یعنې شټرینګ چې کوم تړل کېږي دا کمزوري وي. شټرینګ کې ګیپ را پیدا کېږي. په آینده کې کانکریټ چې کله پیورینګ ترسره شي هلته لیکیج پیدا کوي، یعنې کانکریټ کومې اوبه دي کانکریټ شي نه لاندې حرکت کوي. هونیکوم ورکې رامنځته کېږي. کوم یو فینش سرفیس فینش چې کله لیول ورته ورکول کېږي دې کې مشکلات رامنځته کېږي. کوم یو کراس سیکشن چې د کانکریټو بیا آینده کې جوړېږي دغه کراس سیکشن کمزوري وي، یعنې ایروایډز ورکې موجود. حل لارې چې ده فریم ورک باید چې ټایټ واوسي، الاین باید واوسي، لیکیج باید بند شي مخکې د پیورینګ څخه، یعنې کانکریټ له اچونې څخه مخکې باید چې لیکیج مکمل بند شي. کانکریټ له لوړې ساحې څخه اچول، یعنې له ډېر چت ساحې څخه د کانکریټو چې کله پیورینګ ترسره کېږي ارتفاع زیاته وي نو لاندې مشکلات رامنځته کېږي. کله چې کانکریټ ټولېږي نو کانکریټو کې سیګریګیشن رامنځته کېږي، یعنې مطلب ترېنه دا ده هغه کوس مواد لاندې دي، فاین مواد دي، سیمنټ پورته راځي نو آینده کې دا مشکل جوړوي. حل لارې چې ده مکزیمم هایټ د کانکریټ پیورینګ لپاره 1.1 نه 1.5 متره پورې ده، که هغه د پایپ په واسطه وي او که د چیوټ په واسطه وي. چیوټ معنا دا ده هغه ناوې په شکل باندې چې کانکریټ یوې ساحې نه بلې ساحې ته ورته انتقالېږي. پایپ د ماشینونو په واسطه باندې چې مکسر په واسطه راوړل کېږي هلته په ماشینونو په واسطه باندې پمپ کېږي. اومه غلطي چې ده پیورینګ سټاپ اینډ ریسټارټ ده. مطلب ترېنه دا ده کله یو وخت لپاره کانکریټ د یو مشکل له وجې نه ودرېږي بیا سټارټ شي نو دې وخت کې کولډ جوینټ منځته راځي، ویک بونډینګ منځته راځي، یعنې کانکریټ په خپلو منځونو کې کومه بونډ چې رامنځته کوي دا یعنې کمزوري وي. یو څه کانکریټ مخکې اچول شوي څه وروسته هغو څه ناڅه مقاومت خپل پوره کړی وي هغه نه وروسته بیا نور کانکریټ واچول شي هغه په خپل منځو کې صحیح بونډ نه راولي. پیورینګ باید چې په منظم شکل باندې په دوامداره ډول مخکې یوسي. پراپر پلان باید چې ورته ونیول شي او مین پاور چې ده کسانو د لیبر دغه باید چې منظم ډول موجود وي. اتم ایرلی شټرینګ ریموول ده، یعنې کوم یو شټرینګ چې ورته ترسره کړی وي د دې د سټرینث د پوره کېدو څخه مخکې لرې کول. مطلب ترېنه دا ده دا چې کله لرې شي لاندې مشکلات نتیجې لاندې راځي. ګورئ چې کله شټرینګ لرې شي نو ډیفلیکشن کله چې که سلب وي که بیم وي چې هر څه وي نو ډیفلیکشن ورکې رامنځته کېږي. که ډیفلیکشن رامنځته نه سو بیا کولپس کېږي. ګوره که سټرینث یو اندازه پورې پوره کړې وي
نو بیا یو هیڅ نه رامنځته کیږي چې سټرنګ پوره وي، کوم یو د ډیفلیکشن رامنځته نه شي. کله چې ډیفلیکشن رامنځته نه شي نو کولیپس کیږي هم نه. مخکې د دې نه چې ډیفلیکشن رامنځته شي، اول بیم که سلب وي دا کولیپس کیږي که چیرې شټرنګ وختي ترې ریموو سي، او که چیرې په خپل وخت باندې ریموو سي بیا هیڅ مشکل نه ورکې رامنځته کیږي. یعنې دا هر کار باید چې د کوډ مطابق ترسره شي. کوډ کې چې کوم یو ورځې ورته ذکر شوي په هغو ورځو مطابق د هر کار ترسره شي. بل سټرنګ کنفرم ده په همدې کې ایرلی شټرنګ ریموول فاینل چې کله دا ریموول کیږي نظر کوډ مطابق ته نظر کوډ ته نو باید چې دغه سټرنګ ته وکتل شي. سټرنګ معنا دا ده هغه ته ترېنه سلنډر ډکېږي، کومې د 2 ورځو لپاره، 3 ورځو لپاره، 2 ورځو لپاره، 14 لپاره، 28 ورځو لپاره کومې سلنډر یې ترېنه ډکېږي. د 3 ورځو سلنډر کومې سټرنګ وکتل شي څومره سټرنګ یې پوره کړی ده، د 2 ورځو وکتل شي نو هغه نظر ریکوایرډ سټرنګ ته چې څه پوره کړي د کولیپس کېدو یا د چې ورکې رامنځته کېږي د دې نه مخکې باید چې دا ټسټونه ترسره شي تر څو دغه ډیفلیکشن او کولیپس رامنځته نه شي. همغه نتیجه ده د کانکریټ د پیورینګ په وخت کې هغه چې کله کانکریټ پیورینګ وشي دغه وروسته کیورینګ ده. کیورینګ یعنې اوبه ورکول، هغې ته اهمیت نه ورکول، هغې ته د اهمیت نه ورکولو نتیجه دا ده چې آینده کې سرفیس یې کریک کوي. 50% کوم سټرنګ چې د کانکریټ دا هغه له لاسه ورکوي که چیرې اوبه ورته ورنه کول شي. د کیورینګ چې کومې ورځې دي اعظمي او مینیمم او ماکسیمم ورځې له 9 تر 14 ورځو لپاره باید چې یو ساختمان ته چې کوم ار سی سی کانکریټ یا پلم کانکریټ وي هغوی د ورکولو کومې وخت چې ده 9 تر 14 ورځو پورې ده. ګوره کانکریټ ته اوبه ورکول کیورینګ کانکریټ لایف د خپله، یعنې کانکریټو ژوند چې ده دغه کیورینګ ده چې اوبه څومره اوبه ورته ورکوي هغومره کانکریټ خپل سټرنګ ژر پوره کوي او کانکریټ محکم راځي. په 10م قدم کې چې کوم غلطي ده سایټ انجینر نه موجودیت، یعنې په سایټ انجینر چې په ساحه کې موجود نه وي د کار نو کنټرول به وي، نو کوالټي به وي، کوم لیبر چې دي د به خپل سري کار کوي. نو دغه 3 علتونه د انجینر په نه موجودیت کې بیا منځته راځي باید چې سایټ انجینر په ساحه کې موجود واوسي. کوم پیورینګ چې ترسره کیږي دا باید چې د سایټ انجینر په موجودیت کې ترسره شي تر څو په آینده کې دا د هغه ریسپانسیبیلیټي ده، د هغه څخه د دې په اړه باندې پوښتنه کیږي. نو دغه زموږ نوی ویډیو چې تاسو ته وړاندې شوله، که چېرې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی سره سبسکرایب یې کړئ، د بیل آیکن ووهئ تر څو نوی اپلوډ شوی ویډیو تر تاسو ورسیږي. ښه وخت ولرئ. الله مو